السلام عليكم. طارق عزيز، كي بي ڈرین پراپرٹی، انا مخاطب يم. يو نوې سوسايټي سره چې پېښور ته راغلي دا سيډي هاوسنګ، تاسو به د اډورټایزمنټ هم ډېر کتلي وي. سيډي هاوسنګ نامه چې اغوستې شي نو د دې شاته هسټري هم ډېره کړې. فعلا دې پروجیکټ باندې سټرانګ دی، ګوجرانوالا، فیصل آباد، سیالکوټ کې او اوس اسلام آباد او پېښور ته د ایران، خاص کر خیبر پختونخوا لپاره دا یو ډېره غټه خبره په دې ده چې چونکې اوس تاسو پته بیری هم را روان ده، سي ډي هاوسنګ هم راغلی دی، دا دواړه یو ډېر غټ غټې سوسایټیز دي. نو را روان وخت کې به انشاءالله درې ډېر ښه فیوچر وي. او چونکې په پېښور کې اوس دوره ځمکه شته نه چې پېښور کې دننه سوسایټي دان شي، نو خامخا لږ غونتې د پېښور نه بهر لانچ کېږي. دا چا سدې سایډ باندې سوسایټي دان شوې ده. کی پی ڈریم پراپرٹی همیشه کوشش هم لک کوي چې را خپل زموږ چې سورم کسٹمرز دي دوی ته نوې اپرچونیټیز مارکیټ کې راوړو. چونکې فائنینشیل سچویشن ډېر ټیک نه دي، نو نن سبا یا تبا درې ګډي چې د خلکو وس نه بار دی او انسټالمنټ سوسایټیز، او ان شاء الله زموږ کوشش هم لکه چې بهترین نه بهترین سوسایټیز تاسو لپاره راوړو. موږ سره اسلام آباد، واکینټ، نوشیرا او پېښور کې بهترین سوسایټیز اویلیبل دي. تاسو بې شکه موږ سره کانټیکټ کولی شئ، ان شاء الله تاسو ته بہترین چیز اویلیبل ہوئی. جزاک اللہ خیر.